الحمد لله والصلاة والسلام على نبيه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقالت اليهود ليست النصارى على شيء، وقالت النصارى ليست اليهود على شيء، وهم يتلون الكتاب. كذلك قال الذين لا يعلمون مثل قولهم، فالله يحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون. ومن أظلم ممن منع مساجد الله أن يذكر فيها اسمه وسعى في خرابها، أولئك ما كان لهم أن يدخلوها إلا خائفين، لهم في الدنيا خزي ولهم في الآخرة عذاب عظيم. ده سورة بقرة 113 نمبر آيات دي زنا دي سباري سلورم اي سشوروش يعني سلورم پاو د یهودیانو او د نسواراو په خپل منځ کې په یو بل باندې تنقید کول، یو بل ملامت کول، د دین نه وستل، دا د هغوی یو شعار ګرځېدلی و. مخکې آیات کې هم د دغې ذکر وشو چې ځان مې د جنت مستحق ګرځو، یهودیانو په خپل ځان یادو او نسواراو یعنی عیسایانو با خپل ځان یادو. دا غی وضاحت بیان شو چې دا د دوی امیدونه دي، په دې باندې د دوی سره څه دلیل هم نشته. او قانون دا دی چې څوک هم لله فی الله چې دا غاړه الله ته کیږي، اسلام قبول کی او بیا دې په هغې باندې قایم دایم پاتې شي، نو هله د الله په نظم باندې دا کامیاب دی. دلته هم په دې آیات کریمه کې د یهودیانو د نسواراو یو بل ته نسبت کول چې تاسو بې دینه یئ، او بل به دې بل ته وي تاسو بې دینه یئ، په حق دین باندې موږ یو، یوې ډلې به داسې وي، بلې به هم داسې وي. حالانکه د دواړو سره چیرو کتابونه هم تورات او انجیل دا آسماني کتابونه په دوی باندې هم نازل. د یوې ډلې چې کوم د یهود دا ډله وه، د دې موسی علیه الصلوات والسلام پیغمبر، اگر چې هغه باندې مې ایمان نه راوړلو، دا خبره یې نه منله، تورات یې شاته ورزولې. دسې د عیسایانو چې کوم د هغوی کتاب انجیل په هغوی باندې نازل شوی و، عیسی علیه الصلوات والسلام باندې د هغوی سره د هغې کومه معامله او کردار مخکې به هم راشي. یسخو الله چې نو دا نعوذ بالله دومره اوچته مرتبه ورکړی و چې د الله تعالی زوی به ورته وي، بعض به ورته چې نو خدای به ورته وي، او بعضې به کې داسې هم و چې نه هغوی به عیسی علیه الصلوات والسلام ته چې نو داسې نازیبا نسبت به ورته کو، چونکې د هغه پلار نه معجزه نه ته ور الله پاک د مور نه پیدا کړی و، نو دی بورتا دول دو زینا دی زینا اولاد داغی نسبت بے ورتا کو. و دا طول داغی اعتراضونا دا دی جوابون زیب و زیبان دی بچی انشاءاللہ راش. دی آیات کریمه کی هم دا دوی دی ادوان و دلو تردید شویتا سو دوان غلط یه کم چی بہا قبان دی دی آغا منتا پتا دا اغوی زان هم پی جنی ایتی سو کتاب نه منې نو ډېرې غټې غټې دعوی کوي، او د کوم ځای نه چې په قبان دي شي پیغمبر نه منې. اصل خبره خدا ده چې دغه وخت پیغمبر خبره ومني، دا هغه سره چې کوم کتاب دی دا یو ښکاره اصول دی د ژوند تېرولو دپاره، دا په خپل عملي ژوند کې راولي، په خپل خواهش باندې په منشا باندې چې نو تا اوچتې درجې ته نه شي رسېدي، او نه د الله محبوب بنده چې نو ته جوړېدی شي. او باقی بیا بستا سوالی خبری پیسرا اللہ پخپل باندی هم و کتا ستا بو خودلیشی اسی وقت پاو خباندی دوی تا پتا مولوی دا سرسری علاماتی
او بیا قیامت کې هم تاسو د ښکارې شې چې واقعي هغه په باندې سوبو بنا هغه په باندې سوبو دې سره په دنیا کې دې سړي خبرې پټې پاتې او خلک داږي په چان مين بسي او بسي کو بس پای کې حکمتې ظالم سوګ دې مظلوم سوګ دې په هغه باندې سوګ دې بنا هغه باندې د سې د حلال او د حرام مبارکي نو دا الله تبارک وتعالى بچی نو دې په سلی بیا د قیامت پر ورځ باندې وکړي وقالت اليهود ويهوديان ليس دين سوارا نريد ان سوارا على شيء بحيث يهودين باندې یعنی دا الله مذهب دي زمون د دین سره مذهب سره تعلق دی او دې بحث مذهب او دین باندې نه دي راوی بسوي وقالت النصارى وبالنصارى والعيسيان وليس اليهود نيدا يهوديان على شيء بحيث يهودين باندې دې ته موږ باسه په دې دوه باسه ختم به او همیت دون الكتاب الله فرمایي دوی دوستون کې د کتاب هم دي ټول کتابونه هم ملا دي در خدا او چې دوستلې په خپل ورته پته لګیدلې چې په هغه باندې سوري اصل په دې کتاب باندې عمل کوون کې کزاله کدارنګ قال الذين ربا كسان لا يعلمون شيئا بيد المثل قول بشان دوي نه دوی د مشران يا دين مخ کې چې سمره دي سي لا دين چې وروډلې کې ریشي دي او هم دا بشان نظام به وچتي صاحب په هغه باندې او نور ته به چیر نه حق وای فالله وصلى باقي قوم بينهم بيسلغو کې دی به مس کې یوم القيامه به ورځ قیامت فيما كانوا في يختلفون باغس کې چې دی اختلاف ساتي ومن ازلم سود غد ظالم من من دا شان ما اچ ملکه خلق مساجد الله دې کورون د الله نه ايوس کرا چې يا شي فيا باقي کې اسمه نن د الله تعالی د دې آیات یو خاص واقعیه ده شان نزول ورته ولکی دا د روم یو بادشاہ و د هغه متریتوس دا یو لخکر کې نو د ځان سره روان کو او په بیت المقدس باندې چې نو حمله وکړه دا بادشاہ چې نو په دغه وخت کې دا عیسائی و او بیت المقدس کې چې کم خلق آباد و او دا غیب گاوند کی دا دا یهود و قبل قبلوان دا دوی دا عبادت زیو نو دا دغا دا اختلاف اغا اثر دغی حد دا ورسیدو چی دوی دا اللہ تعالی پا کور باندیم چی رو دوی یو اسم لها حملہ ورشو او بیا روایتو کی رازی چی پا دغی باندی اتفا و نکڑلا بلکی چی کل پا دا غزی باندی دوی قبض و اکڑلا نو دا تورات چې څومره نسخې په هغه کې پرتې وي نو هغه راوغستلې او هغه چې وسیزلې آسماني کتابو په کار دا و چې دا غي تعظیم او احترام لکه سم چې زموږ د پاره قران دی تدری خلکو چې نو دا وی تورات هغه چې نو د مذهب کتابو دی عیسایانو او دغه بادشاہ دا په حکم باندې چې نو دا راوغستلې شو هغه بیت المقدس بسین کې چې هغه وسی زلی شو او بیا یې په دې باندې هم بس نه کړل بلکې بهر نه چې نو خنزیران چې نو دای راوستل او دای چې نو په دغه ځای کې ودن نو پرې خو دلا او یو قسم لا داوی دمرا په به احترام او په عزت باندې هلو کو چې په زناورو کې د ټول متر نه بدترین زناور خنزیر چې نو دای هغه ته ودن او کم خلق چې داغي عبادت گزار او کم خلق پاغي کې ناس او یا هغه آبادون کې او هغه خلق چې داغي نه بهر کړل دا پورا زمانہ چې نو دا د هغه په قبضه کې وو او د قشان دي چې نو دا غیر خلکو په قبضه کې چې نو دا پاتشي وو صحیح سي چې نو داغي وران نکړل شي وي حتی تر دې پورې چې پیغمبر علی صلوات و سلام زمانہ برابرل او دې ډېر کوششونه وکړل مسلمانانو په قبضه کې را نغې بیا چې کله د حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ د خلافت زمانه راغله نو د دوی د خلافت په زمانه کې چې نو بیا بیت المقدس کې نو دوی قبضه دوباره واغستله او دا یې آباد کړو څه زمانه چې نو د دوی سره د مسلمانانو سره د مسلمانانو چې کم خ داغه وخت خلیفګان او نیکان خلک بزرگان خلک واغتیر شو او بیا داسې چې نو یو قسم لا او مسلمانانو کې به اتفاقی راغلل او د دوی د دین نه چې نو لکشانتې لريواله او بعد پیدا شو
نو بیا چینو یهود پاغی باندی او غیر خلق پاغی باندی خابیس شو مسلمانان نچینو خمس اخلاس اکڑلا بیا در شپگمی هجری پوری دقا شانتی دادر غیر خلق سرو آئی کی بچینو منز او دس و عبادت وغیره و پاکی نکیدو بیا چکل سلطان صلاح الدین ایوبی رحمت اللہ علیہ داغی چینو داور راغی دغه وخت کې چې نو بیا دوی د مسلمانانو امارت یې کو او تاریخ لیکلی دی چې بیا دغه کوشش او سعی باندې چې نو الله تبارک وتعالى د غزې بیا دا وې نخلاص او د تیرې زمانې پورې وګوایي چې دا سخت پوری دغه شانتی چې نو آباد او ځکه زموږ دوستانو د مسلمانانو بیا دا کمزوري ده چې نن دا فلسطین چې نو څه صورت حال له هغه بیا د چا قبضې ته لاړو چې غیر دینه اسرائیل پاغی باندی چینو دا قابض شو دا غی چینو قسم لاحتا کو دا غی اسم کاوی چینو کئی نو دا دغی متعلق بیا دا آیاتون نازل شیدہ دا دل هم بل سو غٹ ظالم کی دیشی چی آد اللہ تعالی پر کور باندی لا سوچت کی بل زی باندی بچا باندی مسلمان باندی ملاس دی جدول بکار او بیا چینو دم را حد تمام اول چی بیا دا اسمانی کتابون سی زلو دا اللہ کور تا چینو داسی پلیت زناور خنزیران چې هغه راغلن نکول د خلکو دا پیغور او د لامتان او د ملامت تپا یو تاسو دونه ورزی دی خلک دي چې مستفسر دا عملو نو دا صح الفاظ هم یا دا وی متعلق چې نو دا نازل شو اذا دغه نن بل سو غټ ظالم کې دی شي نشي کې دا ډېر غټ ظالم دی چې خلک د الله تعالی د دورون نه ملکی هغه را نه هغه چې نو یو قسم لا سبب د رکاوټ چینو دی جوړی دی کی دی وجه نو علما دا هم لیکلی چې هر هغه انسان چې هغه د جماعت په خواو شا کی دسی حرکات او سکنات کې لږه غانه بجانه شو یا په تیز باندې چینو د سیسا لګول چې په منځونو کې دا غي د وجه نه چینو فرق راځي او دا به هم په دې زمره کې راځي د قشانتی یو سړی چینو هغه ډارک د مسجد نه د الله تعالی د کور نه منی کول یا دنه هم بازی کله دسی ترتیبی چی سخر چی ناغمونس کئی او یو سڑه چی انو آغا دا شریع مسئله دا پکار دا چی دا من گوتا سو دهیز دی سلام کول خطا برده چی سڑه سلام کئی دا پا مجلس کی دسی اندازی چی تو خلق ناسی یا پخبر خبر آدارو کی و چی کلم دا جماعت تطورزی او اندازه دسی چی دا کسان پا منزونو باندی ولاد دی چې څه کسان هم په مانځه باندې ولاړ نبی سلام نه دي کول پکا یا تلاوت ته ناس یا وی قران نه کلام وړي نو بیا سلام نه دی اچول پکا چې په دې زبانه ته سلام وکي او ته بیا دا غي جواب هم ملاو نشي ځکه چې څه کسان په تلاوت کې قران به کلام وړي سو منځونه باندې نو تا دا غي دا منځه متاثر کو دا غي دا تلاوت یې متاثر ترانه په خاموشي سره بس بالکل تا ته ګوري او داسې یو مجلس کې دوی ناس کې خبر روان بیا ته سلام دا وی ټول مخونه قبله طرف ته دی او دا الله سره وی په خپل راز دنیا کې په دې وخت کې سلام کول دا چې ولې هیڅ قسم څه ضرورت نشته دی دیو جن دی تفسیر د الله دی دا لیکلی چې څو د سې کوي نو دې مې په سم له مانځه کې چې نو دې نو کاوت راولي او دا د منه کې دوه چې نو سبب ګرځي نو رم دا سې چې نو قسمه قسم چې نو اختلافات شو یا اسباب دا غي د پاره جوړول جمعہ تا پار دا غید رکا و حلو دا پار دا غید مدر اولو دا پار دا غید بند اولو دا پار دا ٹوٹ سیزونا دا چینو یو قسم لممنوع سیزونا دی اور دیر پسخ الفاظو باندی چینو یو قسم لدی تعبیر شوی دی چی آغا وقت کی دا خاص واقعی سر چینو دا آیاتون تعلق ساتی او بیاد دید اللہ دی دا ٹوٹ سمر چینو دسی حالات پیدا کی نو دا با بیاد دی آیات چینو میں اسلام کردی ومن ظلم وسوق دی غړ ظالم ممن دا غچانه منع ته منګي خلک مساجد الله د کورونو د الله نه ایوس کراچی یاد کړی شی فیا باغی کی اسمه نوم د الله تعالی وسع او د کوشش کوي په خراب یها د غی دورانه ول جمعه دورانه ول دو قسم چې نو دا جمعه آبادی د غره او دا د چې دا غی د تعمیر د آبادی انسان سوچ کوي بل په اعمال سره باد او بهترین سیس چې نو دا د چې دغه د الله تعالی کورونه چې نو دا په اعمال سره چې نو آباد شي او دغه شانتي سره د خپل کور د پاره چې نو کوشش کوي چې څومره خیسته یو پای کې چې نو چرته داسې سا زه کړم پاتې نه نو د الله تعالی کورونه دایم یو قسم لدی بندګانو ته سپارل دي
ګور امتیاز اخلي دا زما د بندگان دوی له ما مال ضرورت ورکړې بسم الله بسم نعمتونه مې پاکړې په څه طریقې باندې دوی زما د کور کې نو آبادې او څومره دې کوشش کړي. حدیث کې راځي نبی سلام فرمای من بنا لله مسجدا بنا الله له بيتا في الجنه سوچې دا الله کورونه آبادې جوړې الله تبارک وتعالى به دې په جنت کې دانه او بدل کې محل جوړ نور اعمال په بدل کې نوري بدلي نور اجرونه او ثوابونه دي او چې ته د جماعت آبادونکې داغې لپاره کوشش کې داغې د تعمیر لپاره داغې د آبادې لپاره او په اعمال باندې هم کوشش دا کې چیرې پس طریقې باندې چې نو دا آباد جارو کم انسان وي وي نو دغه څومره دا سچې اوباسي دې د جماعت د قیامت ورځ باندې با دا د بهاب کی گواہی ورکې دې انسان پاکي کاه یو شګه ډول نه وسته یو خزل استل قیامت ورځ باندې الله مخې ته چې دې باندې ستاسو کور زمدینیت باندې وسته او وای دا انسان چې کله د نیت د آبادی الله به همیشه د پاره دا انسان آباد ساتي د کور با آباد ساتي د کاروبار با آباد ساتي د بچی بچی نو آباد وي او کپرس کې د جمعه چې نو سوچ او فکر نه یاد اغي دوران ولو ترتیبی همیشه همیشه د پاره و بیا د یو مال د دې باندې راځي دې به ناکامۍ طرف ته خسران طرف ته بزي و سعال کوشش کوي دې په خرابي ه دوران ولو داغي اولای کدا کسان چې ما کان لهم ندی مناسب د دوی لپاره اید کولو ها چې داخل شي جمعه تا الا خائفین مگر فیر سرا یعنی دومره جرأت وسو کوي چې الله په کور باندې باور زیو باور نه د دې لپاره هو پکار زده چې دې ډیر په عزت باندې په هیبت باندې او ډیر زیات په احترام او ادب باندې د الله کور ته چینو دی داخل شي. زمونږ استادو کورونه دي هغه کې چینو زمونږ استادو اهل عیال او دا د الله کور دی الله پاک نو احکم الحاکمین او هغه چینو د بادشاهانو بادشاہ دی او کن فیکون ذات دی نو د هغه سره معاملې څنګه پکار دی او د هغه کور سره معاملې څنګه پکار دی مال ته ورته څنګه پکار دی په صدر یې باندې انسان چینو ته داخل شي یعنی آداب دا قائم ده کې بس باندې باور دي په پاکي صورت کې به دور شي کوشش به دیدای چې کور نه دی او داس کړوي او راشي چې نو ډېر باندې صحیح سره آداب او احترام سره چې ستانه چاته نقصان و نه رسیږي د شانتي چې نو د مسجد بیا د بیو نشي تبه کې به یو د خبرې و نه کی تبه کې خبرې کې تستا عبادت چې نو په خپل باندې چې نو هغه ته ځای کې جلال الدین سیوطی رحمت الله علیه حدیث لیکي فرمایي کی کم انسان هم په جماعت کې چې دنیا خبرې کوي نو دا هغه د سلویخ تو کالو قبول شرع عبادت یې نو الله پاک زایې څومره لوی دا نقصان خبره ده او تاسو ورته د خبرې باک نه ساتو کده ولته کې نو دا د اس په ځین باندې هم دنیاوی خبرې او بیا خاص طور کې مته چغلې ده او قسمه قسم هغه ټول د بازار کې څومره شي یا موږ دلته بیان ایو چاو د بلچ خبره دا انسان کی وو اسراف هم نه شي بجلی اسراف هم نه شي دا ټول چې نو دا داسې حقوق العباد کې راځي په دې کې ټول خلکو حقونه دي چې هغه د انسان سره چې نو متعلق نشي نو دا ادب او احترام دا د هر مسلمان په زړه کې پکار دی چې د الله تعالی د کور سره داسې معاملې اولای کلا که سان چې ما کان لهم ندی مناسب د دوی لپاره اید هولو هچ داخل شي دی الله دې کور ته الا خائفین مگر پیرا سره ډیر فهیمت سره د الله عظمت بچین لري انسان په لږه لهم د دې لپاره په دنیا په دنیا کې خزون لري سوایدا ایسو په دې باندې عمل لکه وخا مخا دې به نبی به احترام کوي او دا سې چې نو کوشش دې دورانې دې د الله په دنیا کې او شرمې ولهم د دې لپاره په آخرت په آخرت کې عذاب عظیم ډیر لوی عذاب دې دوانو جهانونو کې الله باندې ناکامه کې دنیا د ترتیبې ده او آخرت کې به بیا کوم عذاب چې الله او کې انسان په تصور کې ناراضي الله تعالی دې په تاسو ټول محفوظ وساتي. وقالت اليهود يا يهوديان ليس دين نصارى نريا نصارى لا شيء په هیڅ یو دین باندې وقالت النصارى وي بي سايان ليس دي اليهود نه دا يهوديان على شيء په هیڅ یو دین باندې وهم يتلون الكتاب حالن کې دوی لوستون کې کتاب دي کذالک دارنگی قال اللذین و باب کسان لا یعلمون چین کوئی مثل قول پشاند و ناد دوی فاللہ و فساللہ پاکی حکوم بین ہم پیسل ابو کے دوی پمینس کی یوم القیامتی پورز دا قیامت فی ما کانو فی اختلیفون پاوسکی جو دوی اختلاف کئی
ومن ازلم سو دی غر ظالم من دا چانا من آج منی کے خلق مساجد اللہ دا کورون دا اللہ نا ایوز کرا چیار کرشی فیا پاگی کی اسمون دا اللہ تعالی و سعاو دے کوشش کئی کی خرابی ها دوران ولو دا غی اولائی کدا کسان ماکان لہو مناسب نیدو دا پارا ایدو خولوا چی داخل شدی جماعتون تا اللہ خائبین مگر پیدا سرا لهم دلیل پارا پی دنیا پا دنیا کے خیزون رسوائی دا و لهم دلیل پارا پی الاخرتی پا آخرت کی عذاب و نازم عذاب لوئی دے